بس دا بس وقت کې وو خو ماشاءالله دا مولا ډنډ کې ډیم دی مولا ډیم به ورته وینو کمالې کړی دی ماشاءالله دا د شکیب بازار نه تقریبا مونږ یو ګنټه مزل دی تقریبا کینی هغه چک پوسټ چې کوم راځي هغه ځي نه بیا تقریبا 20-25 منټ مزل 20 منټ مزل لاند ډیر ګرمي ده نو پاس راغونه ده موسم له خښه ده دی دا شلمان سین بس راغلی دا لار کې خوړ راځي خوړ کې چې ته کار راوړې مشکله باندې یو څو منټه مزل وکې نو دا مخکې دا ټوله لحم ده لاندې جبې غونده کې ده دا بوټي دی نه دی کې خو موټرسایکل دننه نه ورځي او سیند هغه پروت دی جی نو بیا دا قاسم زمونږ دوست دی افغاني دا ضروري نه ده راځه له نه شرط له دا ډېر لري ده مزل ډېر دی له ښاري خو مزل ډېر دی دا دا خور لار ده د شلمان سند ورته وي خلک نه مشهور دی اسه خو زمونږ لپاره نه دی پیښور والو لپاره دلته کې یو خو منځ کې دا له هډې زیاته ده بګي دا درب ولر دی غټ غټ خو خلک ډېر راځي ورته ډېر نغري دی دلته کې ډېر دا گرین پکې ده سخت لار ده مشکل ده ډېر لوړې دي ډېرې زیاتې بیکاره موټرسایکل نشي راتلی